القرآن فاستمعوا له وأنصتوا لعلكم ترحمون قالوا نرتله ب7 أحرف وعلم آدم الاسماء. الله رب العزت د علما نسبت کړی د خپل ځان ته. ذهن کې یو سوال لازم خبر ته خیال ساتئ چې تعلیم کیږي د فار د افاده او د استفاده او افاده او استفاده دا مخکې علم غواړي په لغت باندې. مثال په تور موږ او تاسو لګي یو درس کوو، د دې درس نه پیدا هغه څوک اخلي چې هغه په پښتو باندې خپوي، د درس نه وړاندې هغه ته پښتو یادي. دغه شانتی الله تعلیم ورکی آدم علیہ السلام ته. د دې تعلیم مقصد افاده او استفاده ده. دا تقاضا کوي د علم په چا باندې، په دې لغت باندې. نو هغه ته علم د لغت څنګه ورکړل شو؟ داغه آسان جواب داده چې افعال د الله دا قیاس په افعال د عباد باندې نه دي، او دا به انسان ډیره غلطي وي چې د غیر محسوس هغه قیاس په محسوس باندې کوي. یو شی ته تخکاری دی ته وای محسوس، هغه چې د تنخکاری غیر محسوس. اوس تر پاسېږي احکام د محسوس جاری کې په غیر محسوس باندې غلطي ده. نو د الله رب العزت تعلیم آدم علیہ السلام تعام او انبیاء ته دا په طریقې د وحی باندې او یا مراد د تعلیم نه پاکي استعداد پیدا کولو. وعلم آدم الاسماء، تعلیم ورک آدم علیہ السلام ته د نمونو معنا دادا هغه کې د غیر پیژنګلوي استعداد واچاو. نو دا به تقاضا د دې نه کوي چې مخکې د علم په لغت باندې راشي. عام خلکو ته الله رب العزت هم تعلیم ورکوي په واسطه د انبیاء سره. و زمونږ استاد بنیادی استادان دا مېن کې واسطې دي. ما تا نه ذکر تا د پلان نه ذکر پلان دې نه کنه ذکر ها خبر رسیږي رسول الله صلی الله علیه وسلم ته. دا مېن کې واسطې دي. اصل استاد د امت څوک دی؟ پیغمبر. نو الله رب العزت تعلیم انبیاء تورکی په وحی باندې او داغه امتونو ته تعلیم ورکی د واسطه د انبیاء باندې. چونکه آدم علی السلام په خپل سره پیغمبر دی، نو هغه ته الله رب العزت تعلیم ورک په وحی باندې او یا معنا د تعلیم په کې استعداد پیدا کول دي. الاسماء نمونه كلها طول د دې كلها معنا دا نه ده چې ګنه دا کل استغراقی دی، داغه نه هیڅ شی پټ پاتې نشو. کدا معنا وکړو نو بیا به ډیر مشکل دا وي چې آدم علیه السلام ته داروسته مشکلات ولی پیدا شو چې د هر څه علم وسره نو دا مشکل ورته ولی پیدا شو. د دې کل نه مراد هغه استغراق عرفي دی. لکه د دې نمونه قران کریم کې تاسو وګورئ، یو سورته بقره 280 نمبر آیات ته وګورئ. قال فخذ 4 من الطير فصرهن إليك ثم جعل على كل جبل منهن جزءا. بیا کې دوا پسر د هر یو غره باندې دلته لفظ د کول راغله ده. څه معنا چې دنیا کې یو غرم د نه پاتې نشي، دا معنا ده کنه. دلته ستاسو په خوا کې چې کم لوړ غرونه دي پاغه کې دوا دې ته وای کلی عرفي کلی استغراقی نه ده. علي عمران وګورئ 93 كل طعام كان حلا لبني اسرائيل. ټول طعامنا دا د بني اسرائيل لپاره حلال. خنزير وغه پاغیم حرام وا، مردار پاغی باندې حرام وا، همدارنګي وینه پاغی باندې حرام وا. نو كل الطعام معنا به څه شول؟ یا سوره نمل کې الله فرمای واوتيت لها من كل شيء، هر چیز ورکل شوی. اشتیا وای ګره وا یا د سليمان عليه السلام څخه کوم حکومت او هغه دغه سره وو. خو دالته د کل معنا دا ده په څه باندې چې حکومت روان دي هغه سامان سره پوراو. نو دلته کله معنا دا هغه وخت چې څه ضرورت وو هغه نمونه ورته خودل. ثم عرضهم على الملائکه. ګوره د الله رب العزت د کلام کمال تا. ثم عرضهم ضمیر تراجع کوي، ضمیر بدلی هم سره تعبیر کوي د سنوي. ثم عرضها على الملائکه وجدادا چې تعریض د نمونه په ملائکه نو شوی، تعریض شوی د سيزونو او د مسمیاتو ذکر ضمیر بدل کو. ثم عرضهم بیا پیش کړه سيزونه علی الملائکه په فرشتو باندې. فقال انبئوني ویل الله خبره کما تابع اسماء هؤلاء فنمنذ سيزونه باندې
هم نه مراد مسمیات دي کدا و نو یو به اسماء هؤلاء به غلطيږي ځکه اسماء شو هؤلاء اسماء شو په نومونو د دې نومونو باندې ما بدلی ونو خبرې دي د دې وجه نه عرضهم کې د اسماء او تضمیر راجع نه د مسمیات او تراجع دي ثم عرضهم على الملائکه به اسیزنا وړاندې کړ فرشتو ته فقال ویل انبئوني خبر را کوي ما ته بیا اسماء هؤلاء په نومونو د دې سيزونو باندې ان کنتم صادقین کې تاسو رښتینی ان کنتم صادقین دا شرط جزای محذوفه ده مخکې ور باندې دلیل دی فانبئوني خدای آیات کې څو خبرې دي یو دا چې اسماء جمع د اسم ده اسم قران کریم کې په ډیرو معنی او په لغت عربي کې ډیر معنی باندې استعمالي اسم کله مقابل د فعل او د حرف دا به شامل د صفت ته هم کله اسم مقابل و د صفت کله اسم دا تعبیر وی د عین مسمانه لکه زید قائمون تا د قائمون حکم خو په لفظ کړی دی خو قیام د لفظ ثابت نه قیام چا راځي دی هغه ذات دارنګ اسم کله ویل کېږي مرکب ته د حروفونه مرکب شي هغه د ویل کېږي اسم کله اسم ویل کېږي مقابل د مسما دلته اسم نه مراد نه هغه نحویس اسم مراد دی نه دا نور دلته مراد د اسماءنا مقابل د مسما دی زي ما زمانم د غلام الرحمن دی نوم ته ویل کېږي نوم او ما ته ویل کېږي مسما نو د اسم نه مراد مقابل د مسما ادم الاسماء كلها ثم عرضهم بي هغه سيزونه وړاندې کړل ملائکو ته مراد د دې سيزونه انواع دي اشخاص ندي لکه ذا او تا او بل او وړاندې کړل نه نوع د انسان نوع د بقر نوع د چا د حمار نوع د اس داسي دارنګي هغه سيزونه چې انسان ته ضرورت لري دا لوخو کاسه یو نوع ده سمسي بل نوع ده کټوي بل نوع ده نو د هاري نوع نه ته یو پیش ک چې د دې نوم راته وایو د دې صفات راته ذکر کا چې د سمسي پیدا څه ده نو دا هغه چاته پته لګي چې څوک د دې سره تعلق لري چې تعلق سره نه هغه په سمسي باندې خلق سره وਹੀ اما بیا دا مقصد ولا بیان حالات سمسي مقصد ونه ده د څه سبب خځه اشاره کړې په سمسي وਹੀ نه هغه د کټوي نه ترکای دی وبس ثم عرضهم على الملائکه بیا هغه فرشتو تاسیزونه وړاندې کړ فقال انبئوني دا امر د ایجاب د پاره نه ده ځینې وخت خلک امر کوي چاته قیم الصلاه مقصد دی لازم اول د عمل په د باندې دلته دا معنا نه مراد دلته د امر هغه معنا مراد دا کوم چې په فاتو به صورتن کې هغه فاتو به صورتن امر خدای د وجود لپاره نو چې تاسو صورت جوړ کړئ بلکې هغه تعجیز لپاره او تاسو د دې صورت راوړلو نصیحت عاجزه تاسو د دې نمونه د خودونه او د دې سيزونو د خواص او د خودونه عاجز است کمزور است د استاسي د وسنه بهر ده ان کنتم صادقین دا شرط دې آیات کې ګورئ ان کنتم صادقین کای تاسو رښتینی نو دا شرط او خبر ورکول دا دغه لپاره څه مشروط نو خبر ورکول د ملائکو پتوان کې وو نو انتفاع د مشروط رااله چې رااله شرط به هم منتفی کیږي نو معنا دا د چې صدق منتفی شو نتیجه دا راوته چې ملائک دروغجن دي آیات مقصد خلاص دي کنه الله فرمایي کتا سرشتنی استه نو د دې خبر راکای نو چې خبر نشي ورکولای خو سبي رښتینی بنئ کنه او چې رښتینی نه د رښتینی مقابل څه دی دروغجن نو ملائک دروغجن شول اول ته صاف آیات ته لا يعصون الله ما امرهم ويفعلون ما يؤمرون د دې وجنا تفاسیر د دې دوه توجیه کړي دوا یو صادقین په معنا د عالمین باندې انبئوني باسماء هؤلاء ان كنتم عالمين نو دې دلالت ورکړه په انتفاع د علم باندې نه په انتفاع د صدق باندې او یقینا علم خو سره نو د پدې سيزون باندې او دویمه دا ده چې ګوره صدق کله مقابل د کذب راځي کله مقابل د ثواب راځي دلته د صدق هغه مقابل د کذب څخه نه مراد د صدق نه مراد مقابل د چا ده د ثواب ان کنتم مصیبین که تاسو په دې خبره کې حق ته رسیدون کې استئ نو ما ته دین مونږ وخایي او یقینا دې خو په دې خبره کې حق ته رسیدون کې نو په خطا باندې نو کېزم نشو په دې مسله کې حق ته نه رسیدلی نو صادقین په معنا د مصیبین باندې که تاسو په دې خبره کې رسیدون کې استحق ته نو مونږ را تواخلې خو چې نو مونږ نشي را خطا را تاخستل نو معلومیږي دا چې خطا شوی استي نو دې دلالت وکړه په څه باندې په وجود د خطا باندې نه په وجود د کذب باندې ختم رااله نو سوال ختم دي ثم عرضهم على الملائکه د دې آیات نه تمام تفاسیر فضیلت علم ثابت کړی دی
چې علم دا افضل دی د عمل نه. ملائکو کې علم نه عمل پکې و.